زده دی ټول قوم نه لکه د ټول دنیا نه یو سوال کوم د پلار په باره کې چې مال دی لکه دی یو جواب راکی بیا سنو په دنیا کې دی ما ته دسی کس او خی چې هغه بچي چې هغه دا بچي د خپل ځان نه کامیاب لیدل غواړي مونږ جی نن سبا معاشر کې وګورو نو عوام زیاتره چې کوم دی متوجه علماء کرامو ته دی په دې سوشل میډیا باندې اوس دا شی ډیر زیات عام دی چې یو عالم بل عالم پسې خبرې کوي او دا یو عالم چې کوم دی را لیکلی دی بل عالم پسې خبرې دا شی ډیر عام دی چې دې باره کې بتاو سوای په مور کې یو خصوصیت دا دی چې دا خلق دی بیټری وکي داسې خو هر سړی په سړی خفه کیږي خو چې کله د ژوند او د مرګ مسله راله که نه مونږ یوه مور داسې لیدلې ده چې هغه خپل وجود قربانۍ او د بچي ژوند بچ کوي اوس موجوده چې کوم دی امامت په کوم ځای کې دی یا شته که نه او درس تدریس کوي که نه چې کو د چا تعلق د هرې پارټۍ سره خو دې دې د عالم بد نه وایي او د عالم توهین دې نه کوي دا نقصاني دی دا د اخرت په اعتبار سره نقصاني دی او ډېر لوی تاسو پکې بیعت ته چا نه کړی دی ما د الوادو په حقوق باندې دنیا شي تقریرونه کړي نور به پېم زه وکم زه دا نه وایم چې والدین دې د بچو حقونه نه ادا کوي خو د والدینو حق د بچي د حق نه ډېر سیوا ډېر سیوا دی هغه بیا وي وان ظلمه اگر که ظلم کوي نبی علیه السلام ورته وایي اگر که ظلم کوي نه بلی دی هغه بیا وي د الله حبیبه اگر که ظلم کوي علامه ابو احمد متوقع من پسند شادی گھر والوں کو راضی کرنا بیرون ممالک کے سفر میں رکاوٹ رشتہ گھر میں چل کر خود آئے امتحان میں ناکامی جادو ٹونا جائیداد کا مسئلہ شوہر کی غیر عورتوں میں دلچسپی میاں بیوی کی ناچاکی محبوب کو تابع کرنا کوئی بھی کام کروانے کے لیے ابھی رابطہ کرے بہن بیٹیاں گھر پر رہ کر رحیم دے ساس دوسرا ساس روح ساس مرگری سلمان مردانی تاس پخبل پروگرام خیر کلے وائی د بونیر په خوره د بونیر په سیمه باندې موجودی مورا سره خپلی شخصیت مولانا اکبر علی حقانی صاحب د بد برکاتو هم تشریف فرما دی مولوی صاحب تاسو له راځو تاسو او جهان مننه خوشحال اوسئ آباد اوسئ جی چې تاسو په دومره مصروفیاتو کې چې کوم دی مونږ ته ټایم راکړو چې الله خوشحاله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ اللہ خوشحالہ کا ستاسو ډیره مهرباني چې تاسو زموږ خواله رالی چونکې د دې تعلق د ذل مردان سره دی سلمان نومې دی احساس نیوز والا نو د ستاسو ډیره ډیره مهرباني چې تاسو هم خپل اوقات ویستل او زموږ خواله رالی د ملاقات یو ذریعه یو سبب جوړ شو جزاک الله مولوی صاحب د دې میډیا باندې کله سټارټ واغوستو کله چې کوم دی ستاسو بیانات چې کوم دی په میډیا باندې نشر کیږي اوس خو خیر ډېر کم راځي زما خیال سو پیج کې مثلا ستاسو راغلی ده او تاسو دا پخپله ځاني کوئ که نه دا شاته څوک کس دی تاسو پسې نه ول خو خبره داره چې کو زما ذاتی متعلق شي نو زه خو درته حقیقت ووایم نو زه د پیج نه ویډیو ورکولی هم نه شم نه په موبایل باندې داسې صحیح ویډیو کولی شم دا خو زمونږ د دې کلي یو مقتدیمې دی شاگرد هم دی هغه دا پیج چلی او هغه رانه دا ویډیو کوي زه خو خپله جی بالکل کله نا کله چې زه دې پیج نه دا تصویر ورکړم نو دا ما ورکړی نه وي لکه نه راتره دې د ورکولو طریقه راځي هېڅ څیز د پیج نه نشم ورکولی جی خپله باندې او تاسو د هغه کوم ځای فراغت کوم ځینې شوی دی زما فراغت خو جامعه دارالعلوم حقانیه اکوړه خټک د اکوړي مدرسه چې یادیږي حقانیه ښه یو معروف او مشهوره مدرسه ده او د دیوبند ثانی په نوم باندې یادیږي زما فراغت د حقانیې نه شوی دی استاذانو کې کوم کوم استاذ پاتې شوی استاذانو کې خو جی زمونږ یو استاذ حضرت مولانا ډاکټر شیر علی شاه صاحب رحمۃ اللہ علیہ وفات شوی دی مولانا سمیع الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ هغه وفات شوی دی مولانا ابراہیم فانی صاحب هغه وفات شوی دی شیخ نصیب خان صاحب رحمت اللہ علیہ هغه وفات شوی دا مې ټول جی سلور واړه استادان پاتې شو سلور واړه وفات دی او موجوده چې اوس کوم دی شیخ الحدیث حضرت مولانا مغفور اللہ بابا جی صاحب دا مې استاد او حیات دی اللہ دی دراز عمر نصیب کی دیر بابا جی صاحب او انوار الحق صاحب دامت برکاتهم العالیه دام استادان دی استادان دی دی وسه او دغه وفات شي تاسو پکې بیعت ته چانه کړی دی بیعت خو جی زما د بیعت تعلق چې دی نو دا اعزاز الحق صاحب نه دی ثواب ای والا هغې سره مې د بیعت تعلق دی جی هغې نوم بیعت کړی هغې نوم بیعت کړی دی جی اوس موجوده چې کوم دی امامت په کوم ځای کې دی یا شته که نه او درس تدریس کوي که نه
اوس خوجی دا اوس چې تاسو ما سره پکې ناس یې دا مسجد چې دی برکلی زیله بونیر او زیله بونیر کې بیا چینه برکلی دا کلی دی برکلی نومې دی دی کې زما امامت دی دی برکلی کې دا جو زما مسجد دی دا اوس چې پکې مونږ او تاسو ناس یو دا مې مسجد دی او دی کې امام یم دا مې چونکې اولنۍ امامتي ده د فراغت نه پس لس کاله مې دلته وشو دا خواته ورسره برخ کور میم دی او د بناتو مدرسه ده نو یو راسره دا جومات دی امامت او څلور راسره مدرسې دي فی الحال د هغې احتمام ما سره دی څلور واړو مدرسو کې پړایي مو زه فی الحال خپله باندې کوم درس کې څه پړاو هوې نن درس خو دا علما ملګري به پې پوهېږي داسې دا عوام خو په پوره هغه کتابونه پیژني نه سیراجی در سره نور الانوار در سره مختارات شرجامی کافیه نهمیر ارشاد الصرف زه تقریبا نن سبا ما خو یې زه به ورځ دوه کې په دې خپل پیج نه یو معذرت هم کوم دې خلقو ته چې دې پروګرامونو دپاره ما لږ ډېر نه بلي دا به ما سره احسان وي چې ما سره دا درې څلور میاشتې ګزاره وکړي ما به مخکې ویلم یو تقریر به تاسو هم اورېدلی دی ټولو خلکو به اورېدلی زما سره 21 کتابونه زه د ورځې پړاوم اوس مې پکې هغه یو سیرپ کم کړی دی نو اوس فی الحال هم زه 20 کتابونه پړاوم شل کتابونه زه پړاوم د ورځې نو چې زه پروګرام د لاړ شم نو څه پیریډونه پکې بیا پاتې شي امامتی دا سبقونه دي نو ډېر رانه متاثره کېږي وړو داخلي کړي دي امتحان را روان دی د وفاق نو چونکې هغه سبقونه رانه متاثره کېږي او دا علما ملګري به پې پوهېږي دې سبقونو کې راسره سیراجی نور الانوار شرجامی کافیه دا زه پړاوم جي نو اوس راسره تقریبا فی الحال زه 20 کتابه چې دي دا فی الحال پړاوم بل مې طلباو ته وي او ملګرو ته مې وایم زه چې 20 یاد کم کنه نو دا به زه 21 پړاوم او چې 21 یاد کم دا به 22 وي خدای یو نیم پکې کم ځکه یادوم چې کو یاد سړی نه پاتې شي طلباو سره مې خاندل مې کو یو سړی وي چې دا دې څنګه پړاوي نو مې دې سي کار دی وکي هغه کس چې یو ورځ دی راشي زه به سحر د ځان سره ګاډي کې کینوم زه به صرف کتابونه پړاوم دې دې شماري کې مازیګر لباغه د پته ولګي چې دا حقیقت دی کو دی اسی وي نو دا سی ویلو خو څه فایده نشته دی نو څه چې پړایي ختم کم جی مازیګر مانځتا یا 15 منټه پاتې یا 10 منټه پاتې چې مازیګر مانځتا او سحر په باندې په شپږ بجې شروع کوم او 40 منټه کم په شپږ مې د سحر مونځ دی د جمعات په باندې په شپږ زه پړایي شروع کوم تقریبا درې کاله وشو چې درې کاله به ما سحر چې کور نه اسکلي علاوه د جمعې د ورځې نه دا زه په دغې مدرسه کې اسکم ځکه چې 40 منټه کم مې مونځ دی مونځ پسې دلته تعلیم احادیث پړاو کم چې جمعات نه راوځم نو شپږی چې روانېږم ای ځای ته رسم جو پوباندي درې کاله به ما سحر چې کور نه اسکلي دا څلورم کال به شروع شي چې دا زه چې دا زه هغې مدرسه کې اسکم وخت کې موجوده حالاتو کې مو ماشاءالله والدین محترم چې کوم دی هغه حیات دي بالکل جی والده مې زیاتره بیانات په والدینو باندې کوم والده مې حیات الحمدلله او والد صاحب مې حیات الحمدلله خد ځواني په عمر کې دي ځکه چې زه یې مشرې زویم نو چې زه یې مشرې زویم نو دواړه ماشاءالله د صحت په اعتبار سره ښه برابر الحمدلله کوشش کو ډیر خوشاله دي که خیر ما بل ورځ خپله والده ډاکټر لبولی ونه زه سره خپله تلی وم چې ډاکټر ته کېناستونه ډاکټر زما والدې ته وی چې مونږ به معاینه ډیره ښکلي کوو خو ته مولي صاحب هسپتال ته بیا مره کړه وه لکه د دې په ځای که ستا سره بل زوی راشي مولي صاحب به مونږ ته ټلیفون کوي چې دې هسپتال ته راشي نو دلته کسان ناست وي چې هغه ټول ودرېږي هسپتال والی وي مولي صاحب راغی ټول متحرک شي او مونږ ځان له په حرکت کې شو نو ښه خبردار چې ته مولي صاحب مرا کړه وه او ته د بل زوی سره راځه مولي صاحب به مونږ ته فون کوي ما هغې ډاکټر صاحب ته وی مې جي دا زه خپل سعادت ګڼم چې زما والده کلم ډاکټر لزی کلم ډاکټر لزی نو بغیر زمانه نه ځي اگر که زه په پروګرام کې ما درې ورځې پکې تیرې شي څلور ورځې ما ته وي ته به ما په خپله ډاکټر لبوځې زه هم دا زما سعادت دی دا ستاسو په ما احسان دی زه به هم په خپله ډاکټر لبوځم نو ما خپله ډېره څه ثمره ولیدله د والدینو په دې خدمت کې او د والدینو په دې دعا کې او د والدینو په دې رضا کې خیال لیکړی ما به یو تقریر کې ویلي مې زه دا ډېر خلکو ته وامه
وان دا پیسې او دا ډیر معمولی غونت سید زیلکا د والدینو په حواله مونږ له اوسه پوری مور خپل پیسې نه راکړي اې دې زه فارغ شوم کنه یو اختر او جین ماته مې والد صاحب ټلیفون وکړ وی تعالی مې پیسې درلیګلې اختر له ما ورته دا جی مې ما سره خو پیسې ډیر شي دي ما ته په ټلیفون وای وی دا تا ته ځان غټ مولا ښکاری کنه او خلک تر تر گاڑی دروازې کولاوی پیسې درکوي ما ته دی والدی ټلیفون کړو چې اختر راغې شاید چې د مولي صاحب سره پیسې نه وي هغې ته له تره کوټې ښکاري نو ما ته وایي چې مولي صاحب له اختر له پیسې راولېږي نو زه هم چې سړی دی عمر ته ورسي بیا هم د والدینو لا دا شفقت دي نو زه خو وایمه چې دا ډېره لویه سرمایه ده او واحد زه د دې ټول قوم نه لکه د ټولې دنیا نه یو سوال کوم د پلار په باره کې چې ما له دې لکه دې یو جواب راکړي بیا څه نه وایم په دنیا کې د دې ما ته داسې کس وښیي چې هغه بچی چې هغه دا بچی د خپل ځان نه کامیاب لیدل غواړي چې دا بچی دې دومره کامیاب شوی چې زما نه دې په بره لاړې لکه دا هستي څوک ده چې وایي چې لکه دا الګ دومره کامیاب شوی چې زما نه هم په بره لاړې دا واحد په دنیا کې پلار دی دا نه ملګری دی دا نه رشتہ دار دی دا نه استاد دی دا هیڅوک هم نشته د پلار نه علاوه واحد د پلار دا ارمانی چې زما بچی دومره قابلیت حاصل کړي چې زما نه په بره لاړ هغه بچی په بره لاړ شي نو د هغې نتیجه دا شي چې دی بیا سبا پلار ته سپک ګوري او واحد په مور کې یو خصوصیت دا دی چې دا خلق دې پټری وکړي داسې خو هر سړی په سړی خفه کیږي خو چې کله د ژوند او د مرګ مسله راله که نه مونږ یوه مور داسې لیدلې ده چې هغه خپل وجود قربانی او د بچی ژوند بچ کوي دا زمونږ سره شته په مثال کې خیال لیکړی ما په یو تقریر کې م ویلي د چین کې سموده مخکې زلزله راغلې وه او هغې کې مالبه کې ډیر خلک ګیر شوی و چې هغه مالبه اوچته شوه نو یوه زنانه او یو ماشوم په کې وموندی شو هغه داسې په ډډ ځای کې راغلي و نو بچو دواړه خو دواړه بې هوش و نو چې ډاکټر کله والدې له علاج شروع کړو هغه په هوش کې راله بچی په هوش کې راغی نو د هغې د ګوتو دا ټول سرونه چې و دا زخمي و د ګوتو دا سرونه نو هغه ډاکټر تینه په چین کې تپوس کوي د دې مور نه چې دا ولې زخمي دی او هغې وله جواب ورکړو لکه دا یو عالم نه دی ویلي دا د ډاکټر رپورټ اغستې چې دا سرونه دي ولې د ګوتو دا زخمي دي هغې ورته ویي چې کله مونږ په دې ملبه کې ګیر شو ځای خو ډډو بچو ما دې بچی له پی ورکول ورکول نو چې خوراک نه نو زما پی ختم شو او دا بچی چې مې دی نو دی وږی و ټیم تیرېده تیرېده چې زه دې بچی ته پوه شوم چې دې بچی مې تړپاوېدل شروع کړو لکه زه پوه شوم چې دی د لوږې د لاسه مري نو په ما یو امتحان راغی د خپل بچی د ژوند د بچ کولو نو ما ګټه راواغستله دا یوه یوه ګوته به مې داسې ټکوله او د دې نه به مې وینه ویستله او د بچی په خوله کې به مې ورکول نو وجود می زخمی کړی دی خپل وجود نه می ویني ستری زمام خوراک نو خو ما د بچی ژوند بچ کړی دی چې زما د بچی ژوند بچ واحد په دنیا کې مور ده کدا امتحان راغی دا به د بچی ژوند بچ کی خپل ژوند به قربان کی دا بل څوک نشي کول نو والدین خو ډیره لویه سرمایه ځکه زوام چې ټیک د زاسم منم جی ما سره وګ ډیر کسان رابطه مو وکي مور پلار مونږ ته دا وی زور تم دا زمنم ما د الوادو په حقوق باندې دنیا شي تقریرونه کړي نور به پم زوکم زدا نه وامه چې والدین دي د بچو حقوقونه نه ادا کوي خو د والدینو حق د بچی د حق نه ډیر سیوا دی نو ځکه زوامه چې کو د بچی شل ګیلې کنه دا په خپل ځای دا منه مچې دا ګیلې دي خلته چې د مور او پلار حق ته سړی وګوري کنه یو سړی د نبی علیه السلام نه تپوس کو وی کچری دا مور پلار ظلمو کی کنه نو ام بتی بدلنا لملکا مونږ ته بچی وی کنه نبی علیہ السلام ورته وی و ان ظلمہ اگر کدی ظلمو کی بدله بنالی اگر بیا وی و ان ظلمہ اگر ک ظلم کی نبی علیہ السلام ورته وی اگر ک ظلم کی نا بلی دی اگر بیا وی د الله حبیب اگر ک ظلم کی درې زلا نبی علیہ السلام ورته وی کته په دې خبره خپکیږي نو خپشه ویستا دی خدای دا پوز په خورو کې ککړه کی مطلب دا کې خپکیږي نو خپشه خو بدله وته نه لی دا امام الحدیث مبارک کې مرازی چې د ټولو نه سخت عذاب په قیامت کې هغه چاته میلاویږي چې چا نبی وجلی
پیغمبر او دویم با اغا چا تا ملاویگی چی چا خپل مور او پلار وجیلی یا یو دا دیر لوی سرمایه دا والدینو زکوان چی لکا آخری سوال کوم بیا دا مرکه شون کرا ٹولو ما مونک جی نن سبا معاشر کیو گورو نو دا عوام زیاد تر چکم دی متوجی علماء کرامو تا دی جی پا دی سوشل میڈیا بانے اس دا شیدیر زیاد عام دی جی یو علم بل علم پسی خبری کیو دا یو علم چکم دیرا لیکلی دی بل علم پسی خبری دا شیدیر عام دی جی دی بارا کی بتاو سوائی زخو زما اسی خپل یو ناقص رای خدا دا چی یو خو بعضی مسائل دا علماء خپل تر منزی کنه دا بعضی اختلافی مسائل چی دی دا خو دا علماء تر منزی خپل علماء کم اختلافی مسائل تر منز رازی نزو خوام چی که دا علماء کم اختلافی مسائلی پکار دا چی دا دی خپل آپس کی حل کی او میڈیا تا دا نوزی نو دا با دیر بہتری او بلکه تاسو ذاتی اختلافات وای ذاتی اختلافات خو شریعت نپا بغیر د میډیا نه اجازت ورکې نه پمې اخو په هیڅ صورت کې اجازت نشته بالکل قطعا د ذاتی اختلافات او انتشار په میډیا کول د سړی ذاتی پردی اوچتول دا خو ډیره لویه ګناه ده حدیث مبارک کې راځي چې کم سړی د خلقو پردی اوچتی کنه الله پاک وی دی به خپل کور کې ناس یو زبای پرده اوچته کم نو دا ډیر نقصانی عمل دی لخوام الله دې ته زمونږ د ټولو حفاظت نصیب کی ځکه چې مونږ به خدای له جواب ورکو مونږ سره به حساب کی مونږ د قوم رهنما یو قوم په مونږ اعتماد کی نو مونږ لم پکار دي چې مونږ د قوم صحیح رهنما یو او دې قوم ته مم دا پیل چې د علما او بد موای لحوم العلماء مسمومه د علما او وخی زخرداری دي یو د عام سړی غیبت دی یو د عالم دی په دې کې ډیر فرق دی دا عزم کولی څوک نشي چا چې کړی دی بیا انجام لیدلی دی قطع تعلق د جماعتي پارټو نه زه دې ټولې دنیا مسلمانانو ته وایم چې کو د چا تعلق د هرې پارټۍ سره خدای دې د عالم بد نه وایي او د عالم توهین دې نه کوي دا نقصانی دی دا د اخرت په اعتبار سره نقصانی دی او ډیر لوی نقصان به درته ورسیږي نو کم از کم علما کو په هر میدان کې کار کوي کنه نو علما علما دی بس مونږ به ورسره مینه کو او زمونږ قدرمند دی او زمونږ عزتمند دی خوشحاله کړ ډېر زیات خوشحاله شي ټایم مو راکړو جي ډېرې ښکلې خبرې مو کړي او ستاسو غونډه کې د خوږو د خښتو علماء کرامو نه چې کوم دی په دې سوشل میډیا باندې زموږ ډېرو خلکو ته ډېرو عوامو ته فایده ورسېدی جي او ستاسو د ډېرو خبرو نه ډېر خلک چې کوم دی ماشاءالله عبرت یې واغست او هغې په خپل پریکټیکلي لایف کې ډېر په یو ښه انداز سره او په یو ډېر ښه طریقې سره روان شو جي الله مو خوشحاله کړه جزاک الله الله مو په عمر کې برکت واچوه جي د راتلونکي پروګرامو پورې مال او زما کیمرمین له اجازه ترا کې په ډېر لوی رب کریم مسپارم